او مونږ غواړو چې خزه ټیکره به کسری کی ځکه افغانستان ده او دا خبره ده دا طالبان غواړي کنه غواړي موږ هم غواړو او دا خبره ده نو آیا د خزه سرلوچه کېدل خو ګناه ده اسلام کې نو چې ګناه ده نو ولینو مثال په ټول پاکستان کې هیڅ مشکل نشته ده ولې دا خلک سنوي ملایان سنوي ولې دا خلک ټول ولې غلي دي ستاسو به دا ویم یو خبره به وکړم لکه دلته چې موږ اکثر راشو قاضی صاحب نو خبرې داسې طرف ته لاړې شي چې هغه اخر خبرې چې کومې هغه هم پاتې شي او ټولې بس یو بنیادي خبرې شروع شي موږ بنیادي خبرې وکړو چې څه پیغام ورنکو نو زه صرف دا ویم چې افغانستان کې ډېر حکومتونه راغله او پاکستان کې هم ډېر راغله او ډېر لاړه حکومت ځي او راځي کله یو حکومت کله بل حکومت بدلېږي را بدلېږي خو موږ دا پکار ده چې دومره وکړو چې څنګه چې هلک دی او څنګه چې د ځوانانو حق دی چې هغه کار کولی شي سکول ته تللی شي ځان له سبق ویلی شي خپل مستقبل دپاره کوشش کولی شي نو دغه هومره حق د جینکو هم دی دا نه ده چې یاره جینۍ به تا په کور باندې کېنولي او بس اولخته به دې پسې راغستي او هغه وایي خو نه دی څه بیزه خو نه ده هغه هم انسان دی د هغې حق دی خپل مستقبل جوړ کړي خپل بچې خپل مور پلار لري دغه لري دا شوي دی بل زما وکاته په افغانستان کې په ماشومانو په جینکو باندې سکولونه بند شوي دي دا حکومت دی دا دلیل ته خپل کوم ملک سره تعلق ساتي کوم ملک سره تعلق ساتي وروره زیره پاکستان سره پاکستان سره تعلق ساتي او افغانستان کې مکتب خو موږ خلاص کړی دي اوس بیرته شروع کړی دي مکتبونه دخل روان دي او د دې طالبانو د حکومت او د دې طالبانو کله کم طریقه باندې روان دي د حکومت یو کار هم نشي دی یو کال په یو کال کې دا ختم وي دا وایي دا نه وروره دلته موږ هر څه جو ټینګېدل څه خو هلته مکتبونه چالان دي خلک وایي کوم ځای کې چې هغه دي هغه باندې موږ نیوکې کوو بیت را جوړیږي نو دا خو کوم خبره نشته دا خو اسمان نه دی اگر شوی ښه کار کوي وروره یو سړی غلط کار کوي ښه چې لاور غوندې ځای موږ تقابل کې نه دی پرېښی دا طالب نه مې جار کې دی افغانانو نه مې جار کې اشرف غني نه مې جار کې دا سوره ښه کار کړی دی وروره ښه کار کوي دا یو خبره او بل خبره دا ده چې هغه دی سرتوره خل نه پرېږدي کنه څه کوي د اسلامي معاشره کې اسلامي ملک دی خل سرتوره ګرځي سرتوره ولې موږ خوچادریګانو کې ګرځو خوچادری نه هغه سې اسلامي حجاب دی کوي پیغمبرانو ښځو کړی دی موږ هم همسې یو کنه د همغې اولاده یو همغسې کوو وروره داسې خو نه پېرو زه تا نه لنډه یو پوښتنه کوم ته زه د پاکستان یم پاکستان کې شمه سینما نه ده چې لاندې اوس روژه میاشت کې پاکستان کې فلمونه نه ده کېږي جهانګیری نه ده کوي ټوله ورځ ارباز خان یې نه کوي نه کوي دا نوره دا فلمونه دا شیان ته نه ګورې ولې دا روژه کې هغلته ملا صاحب چیرې دی جهادیان چیرې دي مجاهدین چیرې دي هغه سې استخبارات چیرې دي استخبارات ورک دي استخبارات نه ویني چې څه ګناه ده څوک کوي نه ښکاري ورته ماشومانو ته ښکاري سپوږمۍ ماشومانو ته جراوکې ښکاري حکومت ته نه ښکاري حکومت دغسې نه ښکاري چې حکومت فرمان د بل چا په لاس کې دی یو ساعت کې حکومت ختمی یو ساعت کې یو نیم ساعت نه یو ساعتو پنځه څلوېښت درویشت دقیقې خو نه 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 بارہ یو ساعت په یو ساعت کې سړی د غونو حکومت نه سکوري یو حکومت خو دولس نیم یوولس نیمه نه دولس نیم پورې ګوره زلګیا دا خبرې مکوه چې دا طالبان هر څه چې دی هغه قربانیان ور کړی هغه خپل وطن سره مینه کړی هغه د ځان نتیر شوې دي د سینې دي چې ټول خراب دي باز چې خراب دي دا هغه موږ هم خلاف یو ولې دا په دې معنی نه ده چې هغه ټول خراب دي دا سې قداسې شکل شکل څه قواري او چیرې به کې نه ویني راوته ته ځل دی وای چې دې ته ګورم څه خو هم نه دا وروره دا خو موږ ورونه دي دا خو موږ جنگونه کول نه پېدې اشتباه کول وسم لار را پیدا فجر نه کوم اندې سره چې ټول دی چې موږ ته چوي چې یو ستنم نه درکو موږ خیر دی په جنگ در سره نکو خبرې کو در سره ور ولې جنگو کو دا هم وطن دی خاطر ده که جنگو کو مرمۍ واره کو ستا کور بم خراب شي زما بم خراب شي ولې به خراب شي نه ورورا موږ د آبادی خلګو دی نه بعد موږ د امریکا راغلی خو شي قسم ور کو نو چا سره جنگو کو چې هو خو یو شی ده نه راایم ګورا تا هم بدلتا او هو دې وې دا او داینه ده منګه دا د سکو دای نه مله په دغه کې خدای دغه کې خدای دغه کې خدای دغه موږ خپل غواو وجود بوز بل خو دا دا ویمه ګورې نه دې ما هو نه چې ګلخانان چې دی هغه لک د کته زنه وا وا با سیروره ګوره غلط خبره دی وکړه دې کې ته بوز کې دا سر معنی څه شه دا دغه موږ نه پسرو کنه دغه نه کنه دغه موږ نه پسرو دا نه پسرو دا ټیکره پسرو ټیکره پسرو یلتا اسلام ټیکره پسرو کړی دی نو ټیکره خدای پسرو کړی دی موږ پسرو کو کنه زګه دا خو موږ د افتخار دی بیرغ مو دی خو موږ ټیکره سیاست په سرخی ورور آیا تاسو سیاست ته اجازه ورکړی دی چې چادری پسای چادری دی ورکش دا ټیکره پسرو کی حجاب کی اسلامي حجاب دې ځای پورې پټورو مسلمان امور هغه به دې ځای پورې پټي ورور اسلامي خبره ده غلط خبره نشته ګورم دا ویل لايف شير کې اله ملګرو بل اكو هم ټول ګورم اته پنځه ستلار اله ملګرو سن پر لايف شير کې
تا دا ویل چې د لاهور په شاندګي ځای نشته، نو واقعي ده چې په افغانستان کې د لاهور په شاندګي ځای نشته، په صرف په کابل کې نه بلکې په ټول افغانستان کې نشته. بدل شیوے د پردی خبره دی وکړه، دا ویل چې ټیکره کته ټیکره پورته د دغه متاسو ډب مسلمانانې تاسو ډب مسلمانانې د وسه پورې چې کله هغه نو طالبان نو دغه خلاف وسه طالبان کړه را پردیم کوي. اے اے تاسو تاسو خبره ته وښه وروره، بس دلته نه ودرېدا، دلته نه ودرېدا چې دلته چې بیا زیا خلوا چې وز دلته ودرېګا. تاسو د نواز شریف خلاف او د مشعل دغه شعب شریف خلاف وسه نو څنګه نه باندې پاسپورت لا ترک حکومت حکومت یې نه منو، حکومت یې وسم سره دا ته مهمه چې حکومت یې نه منو، هغه حکومت نه منو، امپورټډ حکومت دی، موږ یې نه منو. خدا کا موږ په خپل یو طریقه نه هغه منی به درې کوو. نو تاسو خو چې نه منل زه تظاهرات چم کړی و غزې مولي د کنه غزې مولي هغه تظاهرات تاسو راز کې بیرغ بیرغ مو خطا هک تاسو هم ټول وانه دنګ یو سره ملک لري زاله مانو اسور خو متر وانه وسته اے تظاهرات چم کړی و ادم او ته موږ دلته عام نه وو نه راځه پاسم اکه هي یې اکه نه یې دې سب ته پاسه هماره پاس بوج جدید والا ہے ساری سے وہ کبوالو بانی کبوالو بانی بٹکولو بانی کنا خود دم روال تاسو خوڑا چې ابو لز ایران کې هغه سهل ودو سه خبرې نه کول غواړم کنه چې یو ماشوم نه کمیسو پرتو کو بالتي او او هغه سي اے ګور اورورا ګور اورورا هغه سي خبره ته وښه اورورا هغه سي چې دی ګور اورورا یو فردي ګناه هر ځای کې هغه سي چې په لاو په امریکا کې ستا سنادي علي دا هغه او څه شي کوي هر چا دروازه ته پټه پټه کلمه سره خې انجن دی اورورا ما سره خې انجن دی دا سي یو فردي ګناه بلې حساب دی یو څه یاسمین التلشتا یاسمین اللہ جب لگا چھو بلم بے نہ کرے دیر دبلی موبائل کی وسمین نوری کیا ہے نوری نمنا کیا ہے تو آسی بتا ہو رہے آسی بدا خبر در تیرا وارو یہ خبر ہے یہ خبر ہے یو خبر در تکوم نہ رہتا نہ رہتا نمانی روارو مدتا روارو تو اس رہتا یاسر یاسر خان سوگ رہے تاسو دې دې یو کار علي اسو خان شي نادي علي تاسو سفیر را باندې کاکي نادي علي سفیر نه مونږ نه دې تاسو دې تاسو دومره غټه افغانستان کې کندوان ورته وي هغه د کندوان نه هم غټه ورغره یاسمین افغان دلی وا اروپا ته ال دې خو ادمو د افغان سره واده کړی دا جنید اینه افغان دی افغان سره دا جنید دا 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 څو دا دا افغانې دا نه افیا صدیق څو وا اوس دا نه پښتنه کوم افیا صدیق څو وا افیا صدیق نو ته وسی واخه خبره افیا صدیق څو چاته ور خزم خزم چاته ور کړه خزم مون خزم چاته نه ونه نه باندې ځان وژنو خزم چاته ما ته ځي خو خرڅه وای دا مسلمان خوی کنا روزہ دا خزی بیٹ ٹکرے پسر کی کنا خزی بیٹ ٹکرے پسر کی کنا بالکل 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 پسر کی ولی ولی په پنجاب کې نه دے پسر په کابل کې دے ولی نه دے الت اسلام کے فرق دے جن کے فرق دے شجاعت کے فرق دے غیرت کے فرق دے ہمت کے فرق دے تورے کے فرق دے کش کے فرق دے کش جن کے فرق دے کش کے فرق اواز کے فرق ولن ولت دے چې تاسو د افغانان چې کوم دې تاسو ډیر غیرت من خلک کی تاسو نه زپ خلک کی تاسو د دنیا ټول نه سر خلک کی تاسو ډیر غیرت من خلک کی پنجابیان چې کوم دې ټول نه بی غیرت خلک دي بی غیرت خلک دي نو تاسو د شنو وی چې ټول بشي دي ناورورا موږ یو قوم ته توهین نکوو ورورا ګورورورا موږ یو قوم ته توهین نکوو ولدا ستاده نادانی کیږي چې ته ټول غی بی غیرت دي نه انسان کې باید دا غپاتی چې پنجابیانو کې یو تعداد دل د چ خراب دي ټول نه دي خراب ټول اس کله ځکه نو څوک نشي خراب کېدل سي ورورا او دا نه ته وایا چې ولې نو هلته تکرار نه لې پسر او دلته پسر دي ولې حکومت اجازه ورکړي حکومت نه مسلمان
حالتا د هر چا خپل خوخه ده لکه څنګه چې ته په یورپ کې داسې دا ولې او دغه د جکاتې کې خوخه ده. آیا زه تا نه پوښتنه کوم، آیا تاسو خبرې ته زما غوږ نه باسي وروره، خبرې ته زما غوږ نه باسي؟ آیا دا په کوم کتاب کې راغلی دي چې همارا مرضی ہے او همارا اوپر لے جاتے، همارا پکې نه یې اوپر لے جاتے؟ دا خو مرضی نه یې ورور، دا خو غلط ہے. دغه ګوره دا ته چې کومې خبرې کوې که نه، د جاهلانو چې دا دروغ به ګیره ځان ویل که نه، جاهلانو خبرې نه کوم وروره، زه سچه مسلمان سچه سپینې خبرې کوم وروره، زه سچه سپینې خبرې کوم. څنګه چل دی سعودي عرب کې روژه کې؟ ایره منډۍ خلاصه ده سعودي عرب کې؟ ایره منډۍ نشته، ایره منډۍ خو په بګرام کې ده. ایرمنډۍ په افغان په بګرام کې ابو له ابو ته پکې خفګونه ده اوسه پورې خبرې ته غوږ شه چې بیا دلې کومه که نه خبرې ته غوږ شه که نه زه دې معلوم کړو بیا در باندې افغانان در بیا کاري باز یو سم غږېږه چې سره سم کوم افغانۍ راځي چې زه دلته نمبر درکړم چې نمبر درته ووایم چې کوم یو راځي چې دلته انګریزان نه دي نه زیرو فایف ایټ بیټ شي پټ ایټ ما سره کومه ځای خبرې کوي؟ سم وایه چې ما خبرې کولې سپر پنځه اتو سپر پنځه اتو پنځه شپږ او دوه اووه وایه چې څوک یې دغه کوي دلته کې خو هغه به نه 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 باید پوه شي ملګرو دا خو دلته د وروره دلته خو دې صحیح نمبر وای ملګرو بیا وایي وی وایي صحیح دی صحیح وایي سپر پنځه اتو سپر پنځه اتو سپر دوه شپږ درې درې اووه ښه نو سعودي کور دی نو سپر پنځه اتو دغه دی دغه دا ویډیو لایک پاتې کېږي ښه وروره نو ته زه تا نه پوښتنه کوم څوک راځي او څوک جګړه کوي څوک دغه کې هغې ته متفقه وي چېرې جګړه کوي صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه صبر تختې نه زه بیا ماته خو معلومات دی فرشته شي چې تا له مخته شي بیا نو نه ټینګېږي زه تا نه پوښتنه کوم مسلمان خو یې کنه مسلمان آیا ستا په فیسبوک او ټیک ټاک کې د لاهور په خلاف ویډیو شته کړی دی د تازه دې روژه کې هغه خلاص دی ما د بګرام خلاف نه ده کړی نو د لاهور خلاف بیا څه وکړم چې په بګرام کې ورته وروره تا باندې د ښځه خور او مور چې په بګرام کې منډۍ شته ده ابله ورځ دغه ورغلی دی مبین ورغلی دی ستا افغانۍ دی ټلیفون ورته وکړه ما لا یو فوتو او خښتګونه مې هم پکې وسم پراته دي وسه ورشه هغه لا وسم هغه خښتګونه په هغه کې وسم پراته وو مبین چیرته ورغلی چیرته ورغلی بګرام ته بګرام منډۍ ته بګرام منډۍ ته تللی شیرته هلته نو هلته تللی و هغه اوس جنرال دی نو تاسو خو دغه جنرالان دي د جنرال دی هغې خو ټول لاور سوری سوری کړو که نه هغې خو ټول لاور سوری سوری کړو په دغه لاور او پنډۍ کې څو میلیونه ستاسو یوازې ملیشا کې دي څو میلیونه افغانستان کې زما هغه ماجر نه دي ته زما چې کوم سړی ملیشیا ته تللی دی یا زما چې زه چې سعودي عرب ته راغلی یم ولې زه دلته ماجر یم څه نو نه دا دې لکه چې د ابا کور دی چې دلته ماجر نه یې د ابا کور مې نه دی ما ولې روپۍ ورکړي دي ما روپۍ ورکړي په روپو مې ویزه اخېستې ده په هر کال باندې زه څوارلس زره شپاړس زره ریال دلته ډکوم او ویزه خپله غمه راغلم ستاسو په شان نیم به سوال راغلی یم چې په افغانستان کې جنګ دی یا زه ګی یم هغه ته ګل خان یې مونږ د غره پیسې پرې نه ورکړو د هغې په نیمایي باندې ورکړو مونږ هغه کوتاد ګل خان یې ګیر کړی پنځلس زره روپۍ څوارلس زره ورکړې چې سوال ته ښه بله پوښتنه در نه کوم ستا د نظره پاکستان معنا کیا ہے چی ده نوم معنا یې چی ده پاکستان لا اله الا الله ده پاکستان معنا ده لا اله الا الله معنا څه شی ده دا وګورئ ملګرو نشته دی لایق د عبادت بل هیڅوک بغیر ستانه پاکستان نه داسې نه د لا اله الا الله ده پاکستان نه دی پاکستان په الا الله لا اله الا زوم شي معنا ده ته دا لا اله الا الله ده بیا د لا اله الا الله نشته د لایق د عبادت بغیر د چانه نو استاد نه دره د الله نه نو بیا ولې پاکستان پکې وای نو پاکستان نو شي په معنا جوړ شوی دی
د پاکستان مسلمانانو په خوده کې تاسو کلمه ویل دا د کلمې معنی ده کده د پاکستان معنی ده ګوره زه تاسو په څنګه کوم دا د کلمې معنی ده کده د پاکستان معنی ده دا د کلمې معنی ده نو څنګه وایي چې د پاکستان معنی ده د پاکستان ته تاسو سم چې دا د پاکستان معنی نه دی تاسو چې د پاکستان زه تاسو په پاکستان معنی څه شی ته کلایل ګوره زه تاسو دروغ نه وایم تاسو وایي مګرو ګوره ګوره د پاکستان معنی ده د مدینه طیبه پاکستان مدینه طیبه او ورشه وګوره کنه معنی وګوره کنه دا وګوره نه مګونه دی چې ته به دا غته تلې ګوګل ته بناسي وروره او باغی کې به مراله دا وګوره باندې نه کیږي کنه چې دا ته دی تمام ګوره وروره خبرې ته وکړه ته ما ته وایې چې دا غي معنی لا اله الا الله دا تا دل تخبلو خبرو کې مال ته معنی نه ویلې تا وایې چې په ولي جوړ شو پاکستان په سبا نه جوړ شو مال بلا اله مال پاکستان تا ته مې دا غوونه ویلې چې پاکستان کا معنی کیا ہے تا غستا تخبل په جبه دې نه پیږي پاکستان کا معنی کیا ہے دا غي څه معنی پاکستان کا معنی هي مدینه طیبه وځي په مزګو کې رااله تر اوسه اوس مدینه طیبه شو تر اوسه دی ویلې لا اله الا الله دا څه دی ویلو کنه لا اله دا لا اله الا الله په بنیاد باندې جوړ شوی دی یعنی لا ایرور لا اله الا لا اله ایرور لا اله لا اله په معنا باندې پیږي او کنه پیږي ته توهین نه کوي کلمې ته چې لا اله الا الله نو لا اله الا الله باندې چې دینو لاور کې نو څنګه موږ روزه میاش کې د اختر په شپه باندې د روپ عرفات کې خل دی د ليله القدر شپه باندې هلته تاسو وخت سم فکر روان دي نو دا سره هم ته لا اله الا الله دا کلمې ته توهین نه ضروره دا کوم خبره تاسو ته وایي افغانانو تاسو ته جنرال موبین ته نه دا درکې جنرال موبین که د سنې خزي زوی وي اسلام نه وي او کمور نه را خزه وینو جنرال موبین با جنرال موبین دغه سی وغه دی جنرال موبین زما زګرانه دی خپل جسپل ساته جنرال موبین وایم خوش لري وروره جنرال موبین زما د بل کې مواله ده صحیح ده وروره دغه سي مخه وایم دلته مې مواغې ته مخه وایم زه ستاسو د لاور د هیرا منډې بندګي نه کوم وروره هغه چې زما مخ شرمې زه د هغه ټول نه کوم زما په پښتونخوا کې نه شري زما په پښتونخوا کې را منډې نه شري ستاسو په بګرام کې ستاسو په پښتونخوا کې په منډې را منډې چلی زما د هغه منډې خبرې کې خواجه سره چی زما په پښتونخوا کې نه شري وکړه نزدېره خبره کوم چې څه کېدم نو راځه خواجه سره چیرې ده خواجه سره څه ته وایته ما ته ول دا وایي خواجه سره څه ته وایته ما ته وایي خواجه سره هغه ځای ته وایي چې الته د نارینه او د خزینه غړتا غړت آزاد چالان دي مې هم د پې خبرې کوم څه کې ولې ونی له ونی مزګه خراب شي د مدرسې په خوا روزه کې ستاسو خواجه سره او بغه ځکه چې تاسو ټول ورځ دملته نه ولاري دغه سي سرونه پټ کړی نه خبره واوره ټول عمر دې بيزي ساتي دا څه وایي خواجه سره څه ته وایي زه بو یو کما واوره ګوره معلومات شي خواجه سره ته وایي چې نه لکی او نه جنی هغه نه لکی او نه جنی خواجه سره د غیژلګانو ته وایي خواجه سره هغه ته وایي خواجه سره پیدا کړی دی خبرې ته وښه دا خو الله پیدا کړی دغه الله خو دغه خلرزه کې پیدا کړی نو تاسو نو څنګه ورته کوم بچای مقام ورکړی دا انسانان خو نه مو د بچای مقام څو ورکړی چې ته دونه نه خبرو چې ته دونه خبرو چې مور خپلار دینه باندې لګ مهنت دی او سو پی سي باندې لګولي و چرته ماشومې کبال ته وېستلې کبال دینه ورکون کړي او مزدوري دینه کوي د مدرسې ته تللی نن به څه کوي پچیشی کرا سره باس که چطور هست مدرسه تا تلویه و پچیشی کرا سره باس که چطور هست پچیشی کرا سره باس که تا بلا زلتا پا انگلیش که وز واورا زستان یو پختان گوما تا بلا زلتا لگیاوی دا پاکستانو سا دی خبری که ولی پاکستانو تا دیویل چی تاسو دا روجا ولی پا دی روجا که لگیاوی تا چی تاسو دا روجا یو ورز نیستا ولی یعنی سی یا تاسو دا روجا لکه دا سعودی عرب سام ولی نیستا تا پا انگلیش کی سویلا تا وی چی Why can't you see Ramadan in Pakistan? تما دا په انګلیش کې وایي چې تاسو روزه ولې پټم باندې ورځي ما دغه سی ویلي دي ما دغه سی ویلي دي Why the Pakistan government doesn't see month? Why doesn't see month? ولې میاش نه ګوري منګ نه اے ولی نشیل دلې سیدا ما دغه پختنه کړې دا چې ولی حکومت نشي کولای چې میا شو ګوري تاسو پمنګ کې استې کنه دلته پمنګ کې نه ته تاسو خو دغه کې وړاندې استې چې تاسو وای چې دا روزه نه څنګه ورځ روسته ده دې باندې ګوره تاسو ته موږ ګلخانان زته وایو ګوره موږ زته ګلخانان وایو چې تاسو ګوره تاسو د یو کارونه کوي لکه مګ ته ندی مګ مشان ورته وي هغه ګودام کې نخري کوي هغه کارونه تاسو شروع کړی دي تاسو ګوره تاسو غټه ګنا نه ګوري تاسو ته نه کاری ګوره زه تا نه پښتنه کوم
اواز له کمزوري شو هغه څه زنګ راو به روجي میاش کی خل روجي نسی خل اعتکاف ته ناسی خل خل کم کم عبادتونه کوي د شپې تعجب کوي اشراق کوي ټول ټول افغانستان کې خل ټول شپه نه کوي درې درې سلو سلو ختمونه کوي تاسو ورته لاور خلاص کړي تاسو تخپل او د ولس دشمنان ناس دي تاسو نشئ کولای چې هغه څه باندې نه پات هغه کم یو 50 زره یو لک سان چې په لاور کې اوازې دي پنجاب کې دي یو لک تل دولک ډیر شي دا زبر کم وایم خو حل وي ډیر دي دا دولک دولک کسان په ناس نشي ملول بل دخل د عبادت هم نشي تاسو لاور سره حکومت نه کوي چې ویلې چې زه خیر د دایمه اشخه ته کوم درکو نور لا شي نو تقدر نشئ کولای وروره ته وروره ته تا وای یو ډیر نور سی دز دات حقیقت وایا یو مې زما خبره واوره کنه چې بیا پښتنه کوم کې ګوره خبرې وکړي کنه یو چې دلته زموږ افغانان ناز دي یو چې دلته زموږ افغانان ناز دي زغل دایم چې دې قاضي صاحب خبرو ته په صحیح طریقه باندې غوښ کړي ولې چې کله یو سړی معلومات لري تاسو معلومات درکې تاسو بیا باغې بس روانې د دې غلطي ماده ثابت کړه د دې غلطي چې دا خو خواجه سرانه بيجنې دغه مخه تاسو مخې تاسو له به مخه باندې موږ نه روز فکر نه پیژنو نی لرو افغانان د ملک له خاندا صافا زبل نمبر د خبره وکم وسه زبل خبره وکم تا ویل کنه چې مانک نشته دی مانک نه مونت میاشته مونت انګلیش کې تاسو چی شته وای میاشته چی شوی انګلیش مان دی وای میاشته مان نه وای میاشته وای میاشته چی شو وای هاو مانی مانت یو ار لیبن ان یو ار ان سودی هاو مانی مانت یو لیبن دیر هاو مانی مانت ته چی شو ورته وای تاسو ورته چی مان کی ورته وای نه چې دا ته مان توې نو ریسپونګ مې ته سوې سپوګ مې ته سوې سپوګمې ته چار شي وای زتا نه دا پښتنه کوم خلک میاش نه نس بوزې نه هغه سپوګمې خبره روانه زتا نه دا پښتنه کوم ځان لودا مو جوړوي الته د ملیونونو خلکو روجي او خلک شلي ته مو شپږمې ته چی شي کوي تاسو خو تاسو خو الته ورورا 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 زمونږ د انګلیسي او تاسو انګلیسي به خود پرقي کنه تاسو خو به امریکایي انګلیسي وایي د برتانیا انګلیسي به وایي موږ خو نور بل لغه انګلیسي وایو موږ خو چی دي صحیح نه وایو زتانه په خپله کوم ورورا هغه د ملیونونو کسان روجي ته خلک کیږي هغه تاسو ته تاسو انګلیش ته ټیچینګ می نه نه ټیچینګ می ګوره دا غاشي کوم دی واخیر سره خبره صحیح ده قاری چې په انګلیش کې په فرخ تاسو افغانستان ول ځان انګلیش جوړ کړی دی کنه تاسو ځکه ډیر پیږی چې تاسو زه ګوره وروره په انګلیش کې ځکه ډیر پیږی چې زه اوس تاسو وایم ګوره ځکه ما ته وایي زه به تاسو وایم چې زه یو زرو درې سو یا یو زرو څلور سو دغه کال کې پیدا شوم موږ به تراته ته وایي کوم کال کې 2021 2023 نو خو 2015 کورنۍ جمع شوې ده منګه نو والو نو بیا ولې چې د دونه امر پټانه امر صفانه امر ملک جان جګر ہے له کداغه جنډه تاسو په کابل کې اوچته نه کړ په کابل کې نشي چاته ولې چې په کابل کې دا جنډه کمه په کابل کې نه اوچته کړې دا جنډه وسمشته دا او خلک دا جنډه وسمچته خلک او شتدم دا جنډه هیڅ کله څوک نه راکې دا زمونږ یو سیاسي هغه د مونږ باز غلغم نه یو په دې باندې مونږ چې غلی شي کړه چې بیا سمې ده دا زمونږ سیاست دی مونږ ابل اوس می دومره خندلې دي قاری کنه ابل اوس می دومره خندلې دي کنه چې دا خلک مولي ده ما د ټوله دنیا خلک لیدلې د ټوله دنیا کنه چې په خپل ملکی جګړه کوي په خپل ملکی ولاړی په خپل مګډ ټوپک سره ولاړی ابل اوس تاسو په ځان مال دی چې ټول په ځان ورپاده تلی او الدر په ځان وردیان یغوس لري د پورډیو په ځان وردیان کې هغه کوي دا هغه ځان ته الته امدګی نسی احتجاج نه کوي هغه امدګی نسی په اروپا کې چوکیم بار نسی تاسو درځولې دا حل دی یو خبره بل کوم دغه علي شازي روزيرو چینل کوم خو نه خلاص دي کوم زين خلاص دي دغه زيرو دا اي ورو دا یو زيرو خو زيرو یی کنه اوس کار نمبر وای 07 8 07 10 07 1 کنه یو چی بوای دا نو دا دبل زيرو دا دو سودی نو څنګه کی دي دا شګه شورا موږ خلاص یو واورا او خو په پښتانه یو دا کوم زين خلاص دي دا دو واورا کنه په دغه جواب دل درکم مونږه بوختانه یو زمونږه د خپل مزاج دی سیدا مونږه په یو ټیم کې وروره مونږه وس واورا کنه مونږه په یو ټیم کې خم کوو په یو ټیم کې بدم کوو او په یو ټیم کې وروره ډمیم کړه وارسه کوو دا ورې ارسه کوو په دې باندې کوم ټیم کې راشي به کوو دا ورې ارسه کوو په څلور ورځې باندې نه په څلور ورځې باندې د شمسینا ماته راځي که دا څه کار
سینما ګیره کوم خاورې مو تقریبا نوري نه پریږي مړه په منګا او سلا ده زوګ چې لولای شي دا غیره بار ډیر غټ ټیلنت لګي مسلمان د خدای تعالی دا غیره بار ډیر غټ دغه لګي چې غیره بار لړای کولو دا غانه بجانه ویل دي دا غته منګا دلته خلل مجتونه ټول مجتونه کې ستړي کړو وایو ختم کړو دا غانه بجانه جوړول دي ته زمرا خبر نه دي ستړي کړو مونږ هم وایو د افغانستان اسلام مونږ ته نه دی پکار زړګي افغانستان اسلام راته نه دی پکار ها دا راته وې د افغانستان اسلام پاکستان کې څوک هم نه مې دا راته وې دا کلمه کې څو فرض دي دا کلمه کې سلور سلور فرض دي دا بالکل دا برته زه ویم خو تا ما چې تا نه مخې د پوسو کو ما جوړې سپوږمې ته سوې نو هغه تداوي اول خو دغه خبره مستغه لده چې توې سلور دي هغه پنځه دي کې دا دی یو خبره ته په دې نه پیږي کنه مونږ خو ته وای چې ګلخانان یو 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 طلب عقل نیمکلی ختمی خو یو پښتنه نه بلکو دا راته وایا چې ستا شجاعت او غیرت او همت د چیرته وو چې د عمران خان حکومت ختمېده د غلو حکومت راته په یو سات کې ختمه وو نه دی احتجاج وکړو نه دی لاس پرې شو نه دی کوم سر مات دی ته لا اوس هم ناست دی ولي غیرت نه لري هغه زما ملک دی په احتجاج بم پکې زکومه حکومت بم پکې بدلومه ما باندې بل بل امراضي بل امراضي زما غب امراضي زما او شابه شبيب زنده باد و زم لا عمر زنده باد و ملا يعقوب زنده باد ملا غتول زنده باد شابه شبيب زنده باد و باندې بدی روجا کی دا شی ورومندما دا وګره کندل کی خپل غټ ورور منګ افغانان ته کندل نه مخامخه و حکومت و عزت یو و و مریم نواز زنده باد و مریم نواز مریم نواز بک وس کی دا خوټه ورومندما پرې وقاری باندې مکه و دا غړی وړی باندې مویا مولانا فضل الرحمن زنده باد و دغه مریم نواز او دغه مریم نواز دا به منی دغه مریم نواز او دغه شابه شریف او دغه مولانا ساسو د افغانستان په ډیرو په نوی پیسد ساسو چې دا کوم سیاستدانان دي ساسو چې دا کوم حکمرانان دي په دغه باندې شرب لري بلغه باندې شرب لري هغه خپل خلک یې خبر نه دي شړلې کنه په ایران کې خو په ایران کې خو نه دی لیسر کړی چې په ترکیه کې خو نه دی لیسر کړی هغه داسې خغی داس اوران کاریګری ته چولی سبای شپد بجه د خو بجبی مونږ چې مونږ افغانان نه یو مونږ زی سیاسي اصل اس بجو پر سملی مونږ مو کوي سملی څه کوي زام مناره نه یو ګټوي کنه سری کمال چې سرم زی ګټوي نه پریدو هغه ته وای سملی تاسو چې ګوي خپل سملی یې غمل تل اور کې په دا کار چولی دي ظالمانو ظلم کوي د استمر به کوم زړه راځي وتا زما د خبرې باندې سرینه ته کینو زما دا خبرې باړو سرینه ته کینا کتا چې شابه شریف زنده باد وای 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 مرګ هغه نه کنه شی ویلې خدای سره جنې چې وی نه وای هیڅ تو ګیره باندې شی ویلې دی وای منه ما خپل مرضی ده نه وای ما صرف عمران خان مونه مسیر عمران خان زنده باد نو یو هم زنده باد عمران خان لاړو کډی لاړو بیا دا سه عمران خان پختون دی عمران خان سره لایو شیر کې خپل بخان ځالمه دی عمران خان د تخته دوه نه دی ها تاوري عمران خان د تخته دوه سره نه دی عمران خان پختون دی شابه شریف خو نه وټه چولې نه کنه به یو نه تاسو به چټونی کنه دا سور زور لري ثقافت یې زور من لري یې زور من لري زماره په خبر کسان واغسي زماره وس واره زماره په خبر کسان روپي واغسي نور عالم چې په خوره وو هغه به سه واغې سه 50 کروڑه نور تقریبا 22 کسان روپي هغه سه شل شل کروڑه نه لاره هغه په لوړ خرڅ کو په هغه باندې لاړ هغه د عمران خان په چې کوم روس کسان ولاړو پیسې ملي کې دا غیره وځي لاړ دی باندې چې په زور هغه سه د پاکستان کې زور د چانه چلیږي چې په زور صرف دوام چلیږي الحمدلله او ته اوس دا ګوره دا ستا په ویډیو کې ویمه دا ته په چیرنج ویمه چې عمران خان حکومت بیرته موږ څنګه راولو ته بدام ویني دا څنګه تمره سره لکه خو زمونږه افغانستان دی مونږ یو دی اوله سره زمونږه نه راغاو بیا هم کړلې وزه سیده اوله سره زبا تمره ټولو باسته دا خو نو تاسو یو سات کې هغه شو دا سې کوي خو په یو اوله سره کې ټول نه لري تسلیمېږي دا خو یو سات کې چې تاسو هم تسلیم شوی یو اوله سره کې ټول نه لري نو بارخت نه ساتونه ته شماره خپل ته راوا زمونږ خپل خلکو عمران خان پاکستاني او شابه شریف پاکستاني او نواز شریف پاکستاني او مریم نواز او بلدار شابه شریف زنده باد شابه اوسنه بچاو شابه شریف زنده باد واو شابه شریف مرده باد تا وری ده دا غټول پاکستاني او خپل منځ کې خبره عدالت اوره لغه په 2 منټه کې خبره ختم کړه خبره خلاص شو ساسو قوتات خو سلوي خپل ګون راوستلې ولې نو عمران خان غوګون ملک له ګور ورو عمران خان ولې زغوګون ملک له
هغه سره پوج نو خل نو غیرت نو سیاست نو منطق نو شي نو چې نه تاسو کو نه تاسو دا خو دا خو داسې نه ګوره قرباني غواړي ګوره ګوره دا دې واخه چې قرباني زو غواړي شي زور دا چاره هغه وخت چې غاری تبه مينې زه مينې مخه یو ساعت کې بل ریکړه ده بدون د یو تپیړ نه دی واده بل ریکړه ممنون نه خروج لا کړی ده بیر خارج ته نه فینش کې وي ته کېدل یو شابه شریف دې پرې شوه چې یو د تاجکستان ته تختې دی او دا غزګینه به بیا جوړه پنجاب ته تختې دی اخو تل نشي ای وروره دا خو تاجکستان ته زی ازبکستان ته زی امریکا ولې ورځ به وګورې دا به بل ورځ وګورې سعودي عربستان ته دا خو د مکې څخه نږدې تللی هغه مکې ته نشي اشته نشي په نړۍ سعودي عرب کې غزم ناشې منو ما بچا کې سعودي عرب کې غزال لري تیار ناشې ما نه بچا کې زما بچا چې یو سړی په تختې دوه باندې بچا کېږي په تختې دوه یو سړی بچا کېږي تیر سړی ته بچا کې یاره دا کوم خبره ده پښتانه تاسو کوم طرف روان کړی دي پښتانه په پښتانه ټول مشران د رسیدي چې سپوږمې نو مو ته نه معلومه او هغه راځي پښتانه ته وېدسي کوي او دسي کوي او دسي کوي او سپوږمې نشي ویل چې سپوږمې څه ته وي سپوږمې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته سلام مشه زړګي سایل جوړي سي د خري قراري ده شکر ده الحمدلله ته فیس حد خري وخت بخیر ده شکر ده زړګي دا اصلي سره خبرې کوم موضوع به اوریدلی یو طبقتلی ورور ده سړی دا و شابه شریف به زنده آباد وي کنه یو سات کې حکومت دنیا کې ریکارډ پلی کړي یو سات کې سړی تسلیم کو یو سات کې تسلیم کو ورا سټي یک موضوع د اول سات نه دورې د لیلک پاس زړګلم موضوع دا شیده موضوع دا شیده چې اصل کې خود دې یو جنرال ما سره خبره کړې و او هغه مغه خپل جبه یې دلته راغی وي تزنګ به مې وویل و اخره جگ نک هغه کو ډیر ډیر تم غو خندلې ولا سزان تم ته چچاو نو دا ورور راغله دې دا هغه نوم مسعود مسعود زهلو چیو دا دې شیر دا شیر مسوک به پیدا کړی ما دا جنرال نه حالت ما سره دې ټیک ټاک کې د ډیر کسانو په مخ کې جبه وکړه چې زت اعظم تاسو سره دلته د افغان تاریخ در سره بیانوم او د پاکستان تاریخ در سره بیانوم چې مونږ کوم تاریخ لرو او تاسو وروره مونږ د سلیمان علیه السلام اولاد یو چې دا هغه یو زوی افغان او هغه په دشت او کربلا کې بوسیده نو د مونږ هغه غسلی المسیان است مونږ خوشاله لري نو خو کیږي مونږ دشت کربلا یو نو خبرې ته وښه کتاب سنوم دی خبرې ته وښه او بیا د خالد بن ولید اولاد یو او اسلام بیا د هغې له طریقه مونږ ته رارسېدلی ستاسو لکه داسې پخواني نیکونه څوک دي زه دا وایم دا تاسې کوم تاریخ ووایې که نه دا خبرې ته غوږ شه کنه ورور هغه ما درته وویل خپل مې اوس د پاکستان کوم ځای نه راغلي دي کوم د پاکستان خلک کوم ځای نه راغلي لکه تا چې څنګه ویل چې تا ما خپل تاریخ وایې سره کتابه ولدي ورنګه دغه شي زم زه در کوم هغه باندې پسته بس کوم دا راته وایي مونږ خدای غي زر ما درته وایي چې د سليمان عليه السلام اولاد یې سیده افغانان مونږ ته ځکه وایي چې د سليمان عليه السلام زوی افغان نومیده او هغه د همغه اولاد مونږ یو هغه کوچ کړو افغانستان ته راغلی او ځکه افغانستان د افغان په نوم باندې هغه شو زه تا نه پښتنه کوم چې آیا پاکستان ولې ورته پاکستان وایي او پاکستان خلک کوم ځای نه راغلی دي پاکستان خلک د یو دغه نام نه دی راغلی د پاکستان خلک او ک پنجابی دی هغه په پنجاب دی هغه پنجاب دی په پنجاب کې اوسېده د خپل خاورې را ک پښتانه دی په خپل خاورې باندې اوسېده د خپل خاورې را پښتانه دی پښتونخوا ده ک سندیان دی د خپل خاورې پښتانه دی کوم ځای نه راغله پښتانه لا تمه کوي هغه پښتانه دی وروره هغه پښتانه دی ګوره وروره هغه کسان مخې چې هغه په افغانانو کې راځي زه ته پاکستان خلق د کوم زین را افغانان نشه زمون صدا د مونږ خاور د مو پښتانه یو کوم زین خدا پرې ده دغه باس نه ده دغه باس نه ده دا باس نه ده زتا ته افغان د کوم چې بيته کې دار دوه یو ګوره زتا نه دا پښتنه کوم ورور ته خبرې ما ته خلوې خبرې نه وښه وتا ز پښتو ولې مدا از ما مورنۍ پلارنۍ جبه ده خبرې د وښه تاسو د کوم زین راغلی یاست افغان د کوم زین خبرې ته ما وښه باسې کنه کوم زین وایم راغلی یاست من خپلوې چې د کوم زین راغلی یاست کوم زین تاسو راغلی یاست ته دې چرخ خپل تر وخه به خدای مونږ ته وی کنه په تاسو بحث کې ګوتې وی دا پاره کې ګوتې وی خو کوم د ما یو ته به پاتنه نه لګی کوم د جنازې خدای خیر زه تاسو خبر نه کوم قاضي سیب دې یم الان کې دا وایم چې پښتانه هم په دغه ځای کې اوسېده زما مومند
زما چې دا ټولې کوم کمی قبیلې دي د دنیا قبیلې دي په پاکستان کې لکه څنګه چې دغه وزیر مسعود تاسو غریبان کړی دي غریبانانو یو دغه ورزغه کړی دی یو منظور پښتون عمر پیدا کړی دی یو کلندر سړی کنه هغه دغه کړی تا دغه ټوپې بسر کړی دی نو دغه سي پښتانه په دغه ځای باندې اوسېده پښتانه چې کوم دی نو د بریټش د اته چې دغه د کیناسي او تلې دغه په ویزه باندې دغه سره مونږ جنگونه کړی دي الحمدلله مونږ د هندوانو سره د سیکانو سره جنگونه کړی دي زمونږ خاور د پاکستان جوړ کړی مونږ د سندیانو بلوچستانو پښتانه او پنجابیانو جهاد مکړه دي جهاد مکړه چې تم کړه چا سره مکړه جهاد مونږ هغه جهاد کوو چې کله مونږ وایو چې یار مونږ جهاد کوو مونږ چا په خله جهاد نه کوو چې یار سره مکړه چا سره مکړه چا سره مکړه کړه نه برېټ سم کړه دي کنه دغه برتانیي وایي سم کړه دي کنه الکساندر پیژني الکساندر سر الکساندر چیرته مړلې الکساندر چیرته مړلې الکساندر چیرته مړلې دغه سره پښتون یم افغان نه یم بابا ډیر ساده سړی و او زما کلیوالی پیژني خلک یې پیژني مولا سړی و او پادشاه ویل الله دی وبخي او ما کوي می بابا او دیم بابا می نشته لري شل باباګان می نشته لري چې بای زبنیا یو ته نکاح کوم بیا بنیا بلته نکاح کوم بیا بنیا بلته نکاح کوم بیا بلته نکاح کوم دا تاسو کوی دا تاسو زین کوم ما صرف یو زما سوال دا دی وروره زه تا ته وایم چې آیا تاسو د چا مسیان استي وس ما درته ویل چې منګه د ابراهیم علی السلام مسیان یو او منګه د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مسیان یو منګه د اسحاق علی السلام مسیان یو یعقوب علی السلام مسیان یو او د یوسف علی السلام مسیان یو او د خالد بن ولید یو او د احمد شاه عبدالعلی مسیان تاسو د چا استي تاسو د خپل نومونه لګواخی دا دا کتاب ما ته وای چې دا په کوم کتاب کې راغلی کتاب څنګه کتاب نوم نه درځي نوم دې بزان باندې افغان د پارسی خو دی لري نوم دې بزان د افغان د پارسی خو دی لري افغان لفظ تلفظ د پارسی دی صحیح ده وې ته پښتو وای پښتو نوم دې بزان باندې د پارسی خو دی لري او خبرې زما سره کې د پښتون سره کې چې زه پښتون یم دې کپړو ته مې وګوره د پښتون کې رسېږه یم پښتون یم پښتون والی په پښتون باندې ژوند کوم صبر کوو ته څوک لنه کوم ورسره زما دوی دغه کال کم کال کوم ورځ کې کوم میاشت کې پیدا شوه دسمبر په 12 باندې دا راته انګلیسي وای کنه نو وروره اي تو اي دونټ نو واټ ار ټوکن اباوت یو دو نو اي دونټ نو فون واټ یو دونټ نو اباوت وو یو اسپیک انګلیش نو نو اي دونټ لايك ټو اسپیک انګلیش شټ می انګلیش شټ می انګلیش پښتو تا سره مات روسه پوری خبرې پښتو کې کولې وز درا سره د دې خبره چې د راغله انګلیش کې وای ما نه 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 پښتو کې خبرې کوو دسمبر په 12 باندې دسمبر راته ولي وای ولي راته دسمبر وای دا د اسلامي تاریخ دی ګوره زه تا ته ما مخ کې ویل تا ته ما مخ کې ویل قاری شه فرق هم دکره فرق هم په ما او پتا کې زماره پاکستان په پورتو کې خود هم دا راځي چې د امریکای هغه وای واړه واړه زما او ساره په زما او صاحب بوختنو کې دغه فرق دی چې تا ټول عمر بيزي ساتلې دي په غره کې لالي شوی شر د دنیا دی نه دلدلې سدي نه تا لاور لاور منډې ساتلې منګه وزي ساتلې دي بالکل هم ساتلې ته چې کله ته چې کله یورپ ته تلین او ته حالت کې کیس داخله وو چې زه چې کومه لیدا کم چې دی وته وسنه خزې ویل چې زه دغه یم او ما جو په افغانستان کې نه پریدي دغه کیس داخله وو معلوم دی معلوم زه چې راتلم نو پاسپورت مې ویور او روپۍ مې ورکړې او دغه مې ویل هغه او دا چې رااله ما بجاز کې او ګیر سعودي ته مې دا نه دی پاکستان په خلره سعودي را ولګم زه خپل مزدوري کوم په ورکړې پاسپورت کې تاسو ته شیل کې یلته تاسو ته شیل کې ماجر لیکي افغان لیکي چې د تل کې تذکرہ کې نه پښتون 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 درته او دا راته وای چې د هو نه وځي او تاسو نشم زه په خپله ژبه کولای صبر وکړه صبر وکړه تاسو پښتنې وکي چې شي پښتنې وکي ټول خبرې دې ته راځي او تختم دلنه نه تختم افغانان چې دي افغانان چې دي دی اعلی نه دوریږي بل دې چنه نه دوریږي بیا خو داسې پاکستانی نه خو اصلا دیخی نه دوریږي پاکستان من خو داسې موږ په خوشحالۍ ورځو
وروره تا ته چا نه دی ویلی چې ډاریږي تا ته چا ویلی چې ډاریږي کنه د ټول پاکستان سره ډاریږي دا به ته نه خو ما خو به ته ویلی کنه دا خپل میرا پیږي زه مې چې څه دا لګ را بچی راغی وجنی می خو ما خو به ډاریږي و نه خو ته پاریس ته د ورته چې ته تښتا ما والی ډاریږي دا غا چیزی افغانان دی خو دا نه وختنی نه متخته دا پختنی نه متخته ما پختنه ویلی ده دا زه تا ته د سیوایم چې آیا په اسلام کې خو ټکرای او شته ده او ټکرای باید خزي په سر کې نیولې ستاسو حکومت لوند ده حکومت نه پویږي مولا صاحب هم نه پویږي دا څنګه مولا صاحب چې په چې کشمیر کې وي دسي دسي ده او دلته نه پویږي دا څنګه دسي نه پوه ده زمونږ مولایان چې کوم دي الحمدلله زمونږ مولایان چې کوم دي خو خیر دي خدای ګل دي الحمدلله ستاسو زمان منې کنه چې دار خان ته لري کو دغه څه مولایان هم دي او خیوغلا غم زمان مولا زمان مولا دې زمان مولا دې کوي عمران خان درې کوي عمران خان درې کوي هر څه چې کوي اے غیب ویلو چې ویلو عمران خان په واه ما چې سره ما ځګره پوری بدل تنه یانو زمان مولا یاندي چې د وسه پوری د اصل ویل نظام لګاو چې د پاکستان مولا چې کوم دین او افغانستان ته اسلام راوړي تاسو اسلام لای د پاکستان نه وړل ته مونږ تاسو نه الحمدلله نه راوړي ستاسو مولا چې کوم دې پته لګي یا بل څه تدریس لور مدرسې یا بدینی یا رس چې مولا یا د سنشتې زما الحمدلله زما دونه مدرسې زما دونه مولا یاندي یو نیوی مفتی پیدا شوی و اسکه واو واو اولی ورته سکریم ورکو بیا ورته واکسین ورکو دنیا ده ابل وزو ستاسو په کابل کې په شپخانه کې وخت نه ستو یو شو وخت نه ستو چې پښتنه خزا و ډاکټر بو او ستاسو مولا وترانه نه وته او ورغه د سیراونی ولا کړه چې خپل خزرانی دی او کلب او خپلې او دغه کوي او دغه د زنانه بیزتی کوله دغه ته مولاوي خوشه دادم هغه تا چا ویلو چې هغه ملا دی ورور ته یو سړی پیژنې ملا دی ته خو تاسې ملا ومه پیژنې څنګه ما ورته ملا ویل ګوره ورور ما ورته څه کله ملا ویل هغه ملا دی یو عادي انسان دی ګوره ورور تاسې کوی چې په کوم ډله کې څوک اوسې ده اوسې د هغې ټوپک ورسره و هغه نو ملا صاحب ته شکایت زموږ سیده ملا ښکاري داسې هر څوک ملا نه ورور ملا ملایي قاري قاري مولوي عالم عالمي معلمي تاسې تر شي مڅې کې ملایان ښکاري افغانان صحیح ده که چې دا ته خپل ځان باندې دې صادرایي چې دا ته خپل ځان باندې صادرایي او په افغانو باندې دا صادرایي کنه چې بای کم سړی کم کار کوي نو هغه غدې چې کم نه کوي هغه نه دي نو ته چې بیا یو ځان یو خزه چې بلور کې سرتور اگر ځینو باغی باندې پیښور ولې د پیښور خور ولې دغه کې مسلمانان باید اسلامي نظام راوړي کنه موږ راوړې ولې نه راولې ځان ته نه غواړي نشي کولای ویم نه راولو ځان ته چې کوم دینو سنې ماګان نظام نه راوړي مسلمانان صاحب کی څه کار دی صاحب دې دې راوړي اسلامي نظام نه غواړي نه راولې دا سره نه غواړي مدني راوری مسلمانی کبا فری ادم دی نه راشه ته سبا راشه تاله خو ما نمبر هم درکو زه خو هغه سړی نه یم تاله خو ما نمبر هم درکو راشه سبا راشه زه به تا وینم چې ته په ما زما خبرې وکړه راشه ما خاموش بیا به تا پته ولګي ګوره بیا به هغه د ماما غوندې به راته وزر نه کوي چې خیر دی دا پرتو کې خو مې یو پاډه واچو چې کېدلې دی بیا به داسې نه کوي کنه خو بیا خو مونږ ته معلومات دي چې ماما په چې خو زه دا نه ماما خواته یم زه دا د ماما خواته یم قاري تیراته کا ماما دي دیره کې اسنه دی هغه ځان له هغه مکان جدا لري زما جدا لري خو دا دا چې باغې په تاسو ول لس افغانان راغلي ول ک ول لس پیچ په یو شیر باندې راغون شي په ول لس کته تاسو یو کس ور دي ته مر تاسو غیرت وای یاردا غیرت شو دیواز راغلي ته کې ویډیو غان شي مې دي اختر رضوا او دا ځکه درو سره لور افغاني ول دا سیراخ ته پښتنو بیا دي مونږ خپل پښتنو دي بیا مونږ خلاص اول مونږ بریدا و یاردا خلاص دا لري ای ته نه پختنه کو ملي شي تاسو نه تیار ولې نه ولې وساتې نو تیارې ست نه کړو نه پر سره زمونږ به وي تیارې ولې شي وي ګورې وي غلبیل را پاسي وي کوزي ته وي چې پتا کې 200 ورې دي 200 تیارې چې کومه د تاجکستان بوتلې دي ور شړای ولې هغه موږ بل کې نه ولې دي ان تاسو ته موږ سیاست کوو هغه ملته کې نه ولې څه موږ ته یو ځای کې نه ولې ته موږ ځای کې زمونږ غوندي ملک ځای کنه تاجکستان هیڅ کله مونته هر مرګ نه دی راړي ګلی تاجکستان خو خل دي کنه خرمرګي ته چا درلېګل دي خرمرګي پاکستان لېګل
پاکستان لګلی پاکستان لګلی دی نو دا شل کال په امریکا کې د امریکای او د سلويخ ملکونو چې پراته و درینیم لکه ستا ارمی واشرف غنی دی دغل د پارک کیناسو درینیم لګره غسر په جان وسره او د امریکای په جان وسره ټول وسره تا بنداو ولې نه ولې تا یو خرمر کې دغل د نشو بنداولې تاسو ولې نشو کولای چې دیز نه راغله غل ته چلته تاسو ورته د بازیګانې موکلې جنکیانې موګډولې بیرغ مرتغه کړو ولې نو یو څلته الته نو څنګه تاسو کې اسلام نه چي یو مرتغه خرمر کې مونږ نه خرمر کې مونږ ولې مونږ ولې مونږ دلته مرالې دی الته ولې ولي ولي عيني قلت اخو بالواندي خيخان شاو فتح كينا ولا لك سردار امريكا اول وراث ما دويتي تبي غيرتها زبي غيرتها يا ما زبي غيرتها يا ما بوتون نه ما درف الكوري بازت قوله يا شما تبو بوتون غيرتي يا الكوري بازت ماشي كم بازت شي قوله سمي بازت شي قوله تاسو اول دوارم بلان پیسې ترې واخلې په زور در باندې اغره تیر شل اخره کې در باندې تیری ګرا تیری کې اخره کې مرتبه اړي ورکړي اول نمبر کړي و اخر نمبر کړي و څه شي دی علي پیسې عمران خان ولې نه ورکوم اے عمران خان ولې نه ورکوم څنګه لري اے خبره ته واښاز من نه حکومت ملا یا خوب وي مونږ ته یو دانه ستلم نه ورکوم امریکایانو دا باسي وي داګه په زور خپل باسي او استاد نه حکومت شي وي وې دلته وزیرستان کې بمبار کول ته په خاور کې مکوال تان او لاور کې مکوال نوري کا واه دا څنګه حکومت دی هغه وزیرستان کې ګورا غړي او وزیرستان کې بمبارم نه کیږي ان شاء الله په خاور کې د شهادتګردان شهادتګردان چې کوم دي کنه هغه ټول په افغانستان کې کیږي بمبار کیږي افغانستان باندې کیږي پاکستان باندې بمبار نه کیږي صحیح ده صحیح ده شهادتګردان چې کوم دي هغه ټول په افغانستان کې راځي کیږي هلته به کیږي موږ امر وړو موږ امر وړو موږ دا وایو چې دا کی پی ټی انسانيت باندې اوسې گئی چې په انسانيت د سګاونډي اوسې دا ټی ټی پی ټی ټی پی څنګه دی خل کنه دي ټی ټی پی با تاسو ټوله والکې ماته ماته په ټوله والکې کوالم نکړو په دغه باندې ولله ریمونټ په سیراله ریمونټ او ډیره په ډیره ګوټه په ګوټه باندې په کم ځای کې لاس پګر نه وته او ګراس لګابل چې بګیرا څنګه هلو بیا به ما شومان مړ کی بیا به خزم مړ کی بیا به تاسو دغه هلی ټی ټی پی کنه راندي او ځان ته نران وای او جګړه کول شي دا کول شي مخامخ دی راشي مخامخ ورز تاسو وټا کې تاسو افغانان تاسو حکومت سره سوله کې خبرې کوي نو مخامخ نه مغاوي مګم پس شا کې ور سره لودي ور سره خبرې مو ته د خوما وی جرای ولې رای ولې کینه وجه خبره وسوګو که خبرې نه کی صبر وکړه صبر وکړه چې دی بل ور سره خبرې کوي صبر وکړه مشمانو د خطو په مې کې منه صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه خاغي حکومت ور سره خبرې کوي هغه تشتنی چې خبرې ور سره کوي خبرې نه خلتي ور سره خبرې کوي دی بل نوې مل مته بار کړي وي نو مل مسله مشه زړګیا جوړه رفیق خان جوړ ورور څخه او څو دي 10 سره ورس کله یو شی وی کله بل شی وی آیا دا خو وی کړه ته سره خبرې کوي ورور آیا اوس روجه ده کنه روجه ده اختر ده را پد او خزی باد کانی ټکړه په سر کې کنه ولینو په پنجاب کې نه ټکړه نه ده په سر کراچی کې نه ده ولینو نور ځای کې نه ده ولینو د اسلام خبرې اواز دلته په افغانستان کې لري ولې نو الته ولینو کې ولینو روجه کې خزی نه به ټکړه په سر کې خدا به ضرور دې باندې نیو کو کې دې باندې حکومت ته وای چې قاضي سیب ته وای چې ولې ولې ورور ولې تاسو ښه استخبارات نه لري تاسو پولیس نه لري چې دا استخبارات چې دا د دې ارزانه خبري ولې هغه خل نه نسی یو سړی روجه خوري عام کل عام خوري ابل چې دې ارسه کوي بس اے سرکې کالی کاغلی وو تظاهرات کړي وو زه دغه د کالی کاغلو نه بغیر نورم لا وي منګه ازادي غواړو نو دا به کوم سي ازادي غواړي ورور دې نه من نور سره خمه ازادي غواړي چې کالی کاغلی څوک ته سنشي ولاګې نه بس نه خوا ازادي او ته دې دا بل دا خبرې ته تختی دا ځلونه وایي چې دا خبرې ده نو دې درسته نه کیږي نو ته دغه خبرې کې او ټولې خبرې دې بیار بغیر د معلوماتو نه معلوماتم دي نه یو بس بیا یې څنګه خبرې کېږي نو تاسو به څو بیا څو ځان به تختی معلومات به ته وایي چې درته وایي چې ستاسي ملک رد به غازی امان الله خان مو غازی امان الله خان خو والله چې زبر ډول سوې منو بس به ما خبره ده غلط خبره ته ټونه سوال پښتنه ده نه پوره زده زده خپل سوال مطرح کو غلط خبره زده نه پوره زده تا وایم غازی امان الله حق ګورور غازی امان الله خان غټ دې په تاسو ملک زما زما ملک دونه ده کنه چې غازی امان الله خان دی پته ونه لګی هغه خپل استعمال قران کو ادمه ملک الحمدلله دونه ده چې په نړۍ کې پښپغم نمبر باندې غټ ملک دی زما د ملک او د غازی امان الله خان تاسو دغه کې غازی امان الله خان سپین کار کوي تا ال تاسو سپین کار څوره کوي چې دولت ته ټکس ورکړي څوره څومره قسم سپین کار کوي دغلطه ډیر زیات کم دی ډیر زیات کم دی ټکس دلته یو څه دوله کسانو سدواله که کسانو وسې مکل عمران خان راغله د لګ ډیر شوی دی کې لیر شوی دی ګیره یعنی ستاد نظر چې خلق ستاد نظر چې دا خلق کار کوي حکومت ته ټکس ورکړي 100 میلیونه کسان بيدا او مرزه سم ډیر زیات کم کېږي چې وسې 1 میلیون درته دی
چې اوس عمران خان حکومت راغلی دی ځکه چې مخکېني حکومتونه غلو یو میلیون کسان دی هغه ټکس ورکوي سپین کار کوي سپین اما شپږ بجې سبا جګېږي خبر ملین افغانۍ